بسم الله الرحمن الرحیم. د هرات ملي ټلویزیون درنو قدرمن لیدونکو په سلامونه مو هرکلی کوم. نن شنبه د 1445 هجري سپوږمیز کال د جمادی الثاني میاشتې 9 نیټه ده چې د 1402 هجري لمریز کال د جدي میاشتې 2 نیټې سره سمون خوري. په سر کې د څو خبرونو سرټکي. د هرات د حمیدې دارالعلوم څخه د 15 تنو فاضلانو فراغت، د هرات والي د هیواد د ګمرکونو د لوی رئیس په حضور کې د دغه ولایت د سوداګرو سره لیدنه، او د اقتصاد وزارت مسلکي معین هرات ته د خپل سفر په ترڅ کې د هرات پوهنتون له بیلابیلو څانګو څخه لیدنه. اوس هم بشپړ خبرونه. زه محمد ولی عمری اما. د هرات والی د هیواد د ګمرکونو د عمومي رئیس په حضور کې د دغه ولایت له پانګوالو او سوداګرو سره وکتل. په دې کتنې کې د هیواد د ګمرکونو لوی رئیس او شیخ الحدیث مولانا نور احمد اسلامجار په حضور د هرات د صنایعو او کانونو خونې له مسؤلانو، سوداګرو او پانګوالو او د هرات د صنایعو خونو له غړو سره وکتل او د هغوی سته ستونزې واورېدې. په دې ناستې کې سوداګرو د ورته توکو داخلېدل، د توکو قاچاق او د ګمرکي محصولاتو پورته کول د خپلو لارو د خنډونو په توګه یاد کړل او د حل غوښتنه یې وکړه. د هرات سوداګرو او پانګوالو بیا هم د ورته توکو د تعرفې د لوړولو غوښتنه وکوله. په ورته وخت کې د هرات والي شیخ اسلامجار او د هیواد د ګمرک لوی رئیس ژمنه وکړه چې دغو ستونزو ته به رسیدګي وکړي. ټول ټال 15 تنو د هرات له دارالعلوم حمیدې څخه د قرائت او عالمي له دورې څخه د فراغت سندونه ترلاسه کړل. د دغه دارالعلوم د مسؤلانو د معلوماتو له مخې دغه مدرسې ته هر کال شاوخوا 400 کسان د دیني علومو د زده کړې په موخه جذبیږي. د یو شمېر فارغانو له ډلې په خوښۍ سره له نورو ځوانانو وغوښتل چې د دیني علومو زده کړې وکړي. نور حال په چمتو کړي راپور کې. په هرات کې د دارالعلوم حمیدیې د قرائت او عالمیې د 15 فاضلانو د فراغت مراسم. د دارالعلوم مسؤلین وایي چې له 7 کلونو راهیسې هر کال د دیني او قرآني علومو په بیلابیلو څانګو کې په پراخه کچه د دستاربندۍ مراسم ترسره کوي. په دارالعلوم حمیدې کې حدوداً 400 تر 410 کسه هر کال موږ دلته داخله لرو، طالبان روزو. نو سږ کال مو تقریبا په دې 410 کسو کې 15 کسه فاضلین درلوشتل چې هغه الحمدلله نن د فراغت غونډه روانه ده. د دغو مسؤلانو په وینا هغه کسان چې له دې مدرسې فارغیږي هڅه کوي په لوړ زده کړو او پوهنتونونو کې خپلو زده کړو ته دوام ورکړي. یو شمېر فارغان په خوښۍ وایي چې مور او پلار د دیني علومو د زده کړې لپاره ډېرې هڅې کړې دي. او زما و کشرانو او را روان نسل ته دا وینا ده چې هغه دي هر څوک هر سړی و خپل نوی نسل او خپل زوی ته هغه مدرسې ته تشویق کړي چې د الله تعالی جل جلاله علم حاصل کړي او ټول عمر په دغه تعلیم او تعلم کې تیر شي. چې د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم حدیث شریف دی چې علما چې دي ورثه وي د انبیاوي دي. انبیاوي په دې دنیا کې نه دینار پریښه نه درهم پریښه دی بلکې علم پریښه دی. نو دا د انبیاو میراث دی علم. الله پاک چې یو چاته ورکړي هغه د الله پاک یو ډیر لوړ نظر پر هغه باندې کړی ده. دا په داسې حال کې ده چې هرات وخت په وخت د دیني علومو له بیلابیلو څانګو څخه د فراغت د مراسمو د ترسره کولو شاهد وي. د اقتصاد وزارت مسلکي معین هرات ته د خپل سفر په ترڅ کې د هرات پوهنتون د اقتصاد پوهنځي له بیلابیلو څانګو څخه لیدنه وکړه. هغه وایي دغه ولایت ته د سفر موخه د خلکو له بیلابیلو برخو او د کورنیو او بهرنیو بنسټونو له مسؤلانو سره لیدنه کاته دي. د هرات پوهنتون مسؤلان وایي چې اوس مهال په دغه پوهنتون کې د اقتصاد په برخه کې د ماسترۍ پروګرام فعال دی او په دې څانګه کې محصلین په زده کړو بوخت دي. نور حال په راپور کې. د هرات پوهنتون د اقتصاد پوهنځي له بیلابیلو څانګو څخه د اقتصاد وزارت د مسلکي مرستیال لیدنه.
عبداللطیف نظري وایي د اسلامي امارت رهبري د انکشافي او اقتصادي پروژو د تطبیق لپاره ګڼ پلانونه لري او د اقتصادي ودې لپاره هڅې روانې دي. هدف از سفر ما بازدید از شهر هرات و دیدار با مردم و همینطور مراکز علمی و آکادمیک و آموزشی هرات و در مجموع تحولات اجتماعی، اقتصادی و سیاسی بود. با مقامات بلندپایه امارت اسلامی هم دیدار داشتیم، با مردم هم خواستهای مردم را شنیدیم و با مقامات شریک ساختیم. هدفی است که رابطه مردم و نظام تقویت شود و همه ما بتانیم در راستای یک افغانستان قوی و پاسداری از منافع ملی خود قدم برداریم. دغه راز د هرات پوهنتون له مسؤلینو او استادانو سره په کتنه کې د هرات پوهنتون ظرفیت ښه وباله او ټینګار یې وکړ چې ټول محصلین په تیره بیا د اقتصاد پوهنځي محصلین باید ځانونه له عصري علومو سره سمبال کړي. په ورته وخت کې د هرات پوهنتون مسؤلان وایي چې په دغه پوهنتون کې د کرنې، دري ژبې او ادبیاتو او اقتصاد په څانګو کې د ماسترۍ پروګرامونه فعال دي او دغه پوهنتون په بیلابیلو څانګو کې ښه ظرفیت لري. پوهنځی اقتصاد ببینن و از امور راهکارها و برنامه های استادای پوهنځی اقتصاد چیزی معلومات بگیرن که در آینده ما میتونیم از اینا به چی بخش مشوره بگیریم و در مجموع میتونیم گفته که این دید و بازدید به خاطر تعارف و به خاطر اطمینان دادن برای همکاری و همدستی در آینده بوده. دا په داسې حال کې ده چې د اسلامي امارت یو شمېر مسؤلینو د سترو انکشافي او اقتصادي پروژو د پرانیستلو او ارزونې په موخه هرات ته سفر کړی دی. د هرات ولایت د ترافیکو پولیسو د موټر چلولو لیسنس لپاره له غوښتونکو څخه عملي ازموینه اخیستی. د 122 په شمیر سره چې د مخې په روزنیز ټولګیو کې شامل شوي وو، د سړک ترافیک اصول او مقررات د ټولګي له ټاکلې مودې وروسته او د نظري ازموینه اخیستلو په تیریدو سره په عملي ازموینه کې شامل شول. له دغه ټولۍ څخه 95 تنه د ترافیکو پولیسو د هیئت استازي په شتون کې په عملي ازموینه کې بریالي شول. اوس هم ستاسو پام راړوم د سبا ورځ د هوا اټکل. د لوی سشتن تعالی په نامه ګرانو دوستانو د ما سلامونه ومنئ، شپه مو په خیر. اوس هم پاملرنه وکئ د سبا ورځې د هوا اټکل. یکشنبه هرات ښار لمر الور درجه 19 تیتای 10، غوریان د باد اټکل الور درجه 21 تیتای 15، کراخ نیمه وریاز الور درجه 14 تیتای 7 او پښتون زرغون نیمه وریاز الور درجه 18 تیتای 10. اوس هم یو ځل بیا د څو خبرونو سرټکي. د هرات د حمیدې دارالعلوم څخه د 15 تنو فاضلانو فراغت، د هرات والی د هیواد د ګمرکونو د لوی رئیس په حضور کې دغه ولایت د سوداګرو سره لیدنه، او د اقتصاد وزارت مسلکي معین هرات ته د خپل سفر په ترڅ کې د هرات پوهنتون له بیلابیلو څانګو څخه لیدنه. درنو قدرمن لیدونکو، دا و د نن شپې خبرونه چې ستاسو قدرمن حضور ته وړاندې سوه. تر بیا مو په لوی څښتن تعالی سپارم.